ما يبكي بني كوارك كترموني من أول دا وقت مش فلا بيبقى لوني كي موجود دا غا زيدي وانا مرسات كي موجود دا غا زيدي چه ودا زيتا دا مشان فلو ويل سوي دا وزا دا غا دا غا دا غا دا عشي چه مستاس مخ خبر وكا چه دلتا بعدي باندي محتمل چه كم قرون دا كورو مختش كم كچره پرتيز دا غا دا غا خبلي وري عشي زمسر موجود دا غا صادق چه دا دستا سرات دا سب سنكو جی در شب تو مشه در اوشه در ستاو کور مخصد نالی روانه ده که چرو غد دیس زهردم نجورانی کلاویج تو بخلیم زادی صوفه درچه ده ستا زادی طور پر ستا رای چیش دی صفه کار دی صوصی تا دیت دارو دفاره تیگ دا مست کار تران دا خوص دکتر خبر جلا چی بز دکتر ما مثلا جلا دا خام خام زال رواسم کار داز بیز من دی مرس دیر دا غجی تلوش مرگ دا مثلا سوی وجی بل دا بی خل دلاوی چی دی دا په ګورنمنت دې راغله غادي ښه مخه هغه دې پښتنه وکړي خلک راوځي یو سروې وکړي ګوري نو ګورنمنت دې سروې نه کینو خلک چیرې مخول راځي دا تاسو باید کوم شین ډېر مسله مسائل شار دي خلک ورتي وي مهنګای کله تعلیم کې مخدوش صرفیان کله نور کله نور کله نور دا مسلې مسائل راځي دا حکومت طرف څو خاص کوم شین ولاغ ډېر بیت توفیق ورکړي دا چې کوم هغه د کچروچ کوم مسله ده په کار د خاطرو راځي تاسو په خاطرو نه راځي خاطرو راځي ته څو ور رنګ د نه کلینیک مخته نه نالي وی ځاګه نالي کله کله صفای کیږي دا نالي فیس پکوي دا باندې به کچري راتیس کی دا کوم تیر راتیس کی الګ دا خلک هم خپل راتیس کله کله دیواله راتیس کی دا شاو خاطرو غره فات ابل خاطرو مو دا غره څه ورته ونه نالي کس راځي دا هم دا خون څو پورته کیږي کنه پورته کی او دی وای دا د دې پورته کیدو لپاره چلا به خلک راځي مله نالي صفای هغه دا پورته کی راغه ما ولا کیږي دلې دې ستاره هغه نه علي دغه واخه کما ته خاله خاله خپل موږ ټول دې خپل ولې سبا کنه علي و دا وګ رحمت داس کارم ندي هله ګورمنټ خپل ترخه ورته رقم لازمي چې بدیت لګول کولی راغه ودی راسان پورته کوي چې خاله کې پورته کوي موږ دې ته وایې موږ نه سپورته کوي راته دا دا وګ کارم دا غري ولې موږ سپورته موږ خپل تراد پر خپل پرسنل سپای موږ خپل کوي نو دې ما څوار ته دې ورته تاسو کالونه ولا ته کار دا نه دا به تر نه وایي چې په راغلي وایي چې کور ته غالي راغلي وایي چې شاس وایي مصبر یو رځ مصطفی دی یو رځ مصطفی دی یو رځ مصطفی دی تر ټولو یو ځای نه دی اپ خاطر خو ګور اپ خاطر خو سړی ګټ لري نه سړی دی سړی نو نو دا راوځي دی په کار دی هم نو سړی دا کار دی دا خپل احتجاج نمبر څه راکړی وي اوس ته په دې کې څه دی هغه څه خبر وکړ هغه وایي دا څوار مونږه شوی دی نو څه مونږه ګټ لري فائدہ خو ډیر نه لري خدای دی دا وایي چې دې خبر نه یو راغلی دی سره دا خبر دی فردا سره نه کیږي دا څه دا څه په شاته تاسو کې دا کومه څه طالب دی زه خدای وایم زوم چې ګورمنټ دې دې اوس کښنی کارونه وځي ته وکړي خدای بیا هم سروې وکړي او دا کم کلیش دی راځي چې کار نکړي از چې پر لاوا نور خلک دی راځي زوم څنګه یو دغه یو ردی اکشن وایي خلک خلاص نو بیا خامخا به مرغ دی بیرز به روان خامخا راځي او دا چې کوم مندا صفای پات کړه دا موږ پلم کوي دا موږ ته په دې مکانو کې اوس چې نه دی سوریات تر سره چې موږ تاسو راپورته دا هغه په ساري راپورته کوي چې موږ چیرې راځو کوي نو زه ورته ټول مستاس په خپل دې دا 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 چاته په پولیسان کې چالاده کارونه کوي کوم را کچلو دی او دا دې کچلو دی دا هغه دی چې دا څنګه تاسو په ټاپ حاوی دي چې په کار خدای چې کچې په دغه سره هیڅ څه نه دی چې ولې وایي دا تاسو دام تاسو د حکومتي به بسیر کوو جی چې نه اکسپرس د ګرمونی په نوالو د ګرمونی په څونکو دا څه تاسو معلومه ده چې د چین اکسپرس دانیا مختلف مسئلے و مسائل باندې رپورٹنگ سے پڑھائی شروع کړې ده د خپل نشریات آغاز کړی دی موږ دا وخت پر یو موضوع باندې رپورټ جوړ کړو چې دا وګورو چې د علاقې قانوني څخه د کچرې ډیر خاتمه وکړل کیږي کچرې په ډیر باندې موږ رپورټ وکړي خو داغه زی داغه لکه خلکو موږ ته خبره وکړه چې بای موږ بار بار نسبل کمیټې ته ویل بار بار موږ نسبل کمیټې حکام سره دا باره کې خبرې اترې کړې دي موږ ته ویل چې بای موږ دا مسلو سمو زده د ماریو سمو زده مسلې مسائل سمو نجات راکی موږ زمچنا نه جوړ کی زده که چروس په دا باندې اسپری اوسی په دې د دې نور شدا چې دا ماته وځه دا کچري چې څنګه دا پرایوټ مې په کاري مزه کا خونه دا کچري دا د ګیسه یو بل د متبادل خپل یوسف بل متبادل یو راستي ته یوسف دا ځین خالقي زکه چې دا وخت کم وخت شنه سکول سره سي اغال ته زهر د بازی کی خپل فټنس سفاره په داغه کچرو کې چې موږ ګرون خنست اته نه ته موږ سرکاري او کوم ادم ته شي شکار دي ګرون نه سکشنان په هغه کچرو په ډیر کې هغه نه الیار کی پرواله کوي هغه کې کچټنه کې باقي خپل داسې نور بازی کې مخلې کې حکومت دا په کار کې زاره کچرو ډیر دي دا خلک وایي چې دا د دې څخه وګڼي متبادل راځي ترڅو چې دا د وښنه د ګرون ورکی دا د چنین شپه مسیو مسایل کې شي دا خدمت وکړي
نو وسه خپل اوست نجيب ترين او کمنين فراغ مسيته دا روان اتوار پر بیا ورته اجازه مسله مسائل باندې بیا رپورټینګ کو کساس نادرن کساس روزات چې دغه مسائل باندې رپورټ تاسو ته معلوم دي زموږ په 420 نو سودو چې موږ یې کې باندې خپل نمبر یې فراغتاو ته ان شاء الله تاسو ته اطلاع ورکړي دا فارغ یو قدم په جهت تل کړو Good.